ख्याल करी नो दा शहीद लफज कमूंगा शहीदान शिवी नहीं या द शहादत जैत तिली नहीं नो बारल दा लफजम और फलाने शहीद सो फलाने शहीद सो शहीद सो उस शहीद वही तशीदा दा शायद चिता सो तबा कतन मालूम नहीं दुमरबाल बता पोई गई चिद शहादत रुतबा उचतई दरजा उचतई दाला पनी जे मकाम लोई हुई दुमरबा पोई गई लेकिन शहीद वही तशीता ददी शहीद लफज कमाना दा नुदे बांधे पोयदल चिली आडे अर्गरा आगे न पारा वक्त विस्तगवाड़ी मेहनत कोल गवाड़ी ख्वारी कोल गवाड़ी आगा वो बयान औस्ता पावरे दो धनस दे ज़िक्र वम कोई कि शहीद सतवाई लेकिन उमता डलक कसहार ला ज़ता सुन तपोस कुम चा बेगा मावेलू कि शहीद दी तवई तात याद दे नो तस्त बनी मुंगा हमेशा दा कोशिश करे दे चिवास दे दा से खन्ना के किस्से और मसालेदार को दे बयान दाद दे खल्क को मख दे उकड़े शी और वक्ती तौर दे खल्क को दाड़ा खुशाल शी सवाल आर्थ चिकी गया बकीगी कुछ दे वक्त पे हाँ कुई और खुशाल शी बुनियादी शीता न तरा गले और न मां बयान करे अलबत्ता बयान के बतकसीर नहीं खुदा चरे तशरीफ न दे रोड़े मेहरबानी दे नदा करे और दस्ता करे शौक दे तासोगो तो दे कुआट रोड बांध द पिंजो कालू नऊनी का तरसल्वेख तो कालो पोले देर सो कालो पोरे अलकान रोजाना दखरा उम्र वहल खुरी द मिस्त्रियानो ना द ड्राइवरानो ना द दुकानदारानो ना वले वो दाजमा शागिर्द दे सिवे नवाम दिया कार न सके दखरा उम्र वहल तो दिन की तरह खबर हम नहीं और तो 24 घंटों के यो 10 मिनट उलमरान ले कि जी दुमरा हमें पोई का आखिर दा इस्लाम सतवई मजहब सतवई दिल सतवई ईमान सतवई दुमरा कद्र हो तकरीबन हर मुसलमान फर्ज चित्त मुसलमान तो आज इस्लाम सतवई
نور تو ځان ته ایماندار وای تو وای چې ایمان څه ته وای تاسو سر سړی نه چې تاسو کله کوم ایماندار وي ولې زر ته ایمان ښکار تاسو دا وای ته ایماندار وزر ته ایمان ښکار اوس ته د ایماندار د ایمان څه ته وای ته چې ځان ته مسلمان وې د اسلام څه ته وای تو وای چالکی ځوان شي بوډا شي خاور لروان شي او دومره پوی نه چې مذهب ستوي دین ستوي ایمان ستوي دومره پوی اوس بیا خبره ده چې سره مرشي صاحب د بالا مانه امامان صاحبان پر جمع شي او جنازه کی او په قبر تقریر مو کیو ټول وای چې دا ډېر خسړې دیو خړیو کا خراب دی بس لاړو رخصو پدغه نکی پدې نکی ایو عاشق تخپل معشوقې پستا خیال چې زبردست په آسان استا لاس لدرزم دغه په آسان جوړ دې په مخ د فراق خو نکړی لارې جوړ دې په مخ د فراق خو نکړی لارې ته په کوم دلیل زما د مینې داودار جوړ نه دي مخکې دې خو ولې جوړ نه کړی سره څه دلیل دی زما د مینې د دعوې په خلا قرآن کې راځي د سورۃ عنکبوت د سر آیات الف أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون أحسب الناس آیا خلق دا گمان کوي أن يتركوا چې دوی بخلاص صرف په دې ټکي چې ما ایمان راوړی دی او زه مسلمان یم په دې بخلاص حاشا وکلا په دې چرته زه مسلمان یم ستا به په 40 غنټو کې یو کرتوت د مسلمانۍ نه وي ته به خالي په دې اخلاص چې زه مسلمان یم عزیزانو این خیالت تو محال است تو جنون دا یو لیونتوب دی یو نشده چې تا کړی دا اسلام په دې خلاصې کې نه والله چې ستاسو خیال دی چې دا د مرګ نه وروسته په 10 روپۍ اسقاط ویشلو به تخلاصي دا ارزان قرآن شریفونه په قصهخانه کې اخیستل او په جماعتونو تقسیمول په دې به تخلاصي دا د زیارت په ورځ گویا کې دا تا نو ختم باندې به تخلاصي یعنی تا دې په ژوند اسم نه کړی په خپل دې تاسو نه کړی زبتا پاتا نے 3 سپاری در په سیوه مطابق خلاصو سوال نه پیدا دا یو دوکا دا چې تاسو پکې پراتی زما عزیزان ایو پیر له سړی راغی جی دعا را تکوه چې زوی می وشي
هغه بچي زب دعا کوما خو پتش دوا کار نه کیږي توم سکوا خالی په دواګانو زوی نه کیږي نو خالی په دواګانو پستا بخشش او ستا جنت تتلل سوال نه پیدا زمارو دا درتا په درد سره وې چې تاسو څو وخت وباسئ د دین د زده کړې لپاره څو وخت قرآن زده کړئ ضروریات د دین زده کړئ استاسو مونږ خو کوي لیکن مونږ په سماتیږي دا ټکه نه در سجده ساوا په کوم صورتونو کې واجبي دا تعالی نه در مانځه کې خطا شو سجده ساوا کوم وخت کې کول پکار دي دا تعالی نه در ولدا خالد مولا زویم قسم په خدای دې چې مولیانو سجده کړیو ستاسو د وجه تهیر زکا چې د بازار توزه صاحبہ چې د 2 روپو کرخه پخې کې او په سره کې کې د گا کې پیدا کړي ستا کني په دې سرک بار څومره چولې او کچالان او کرخه او داسې زونه پراتی گاکانې پیدا شي ګټه تیر شي صاحبہ کرخه مرخه خرڅ شي او سړی کور د مولا د سودا د گاهک نشتا د مولا د سودا گاهک نشتا مثلا دا جمعات یو رانه نوت جی مانزه کې واجب ستوي فرض ستوي سنت ستوي مستحب ستوي دا گاک نشت د ایمان تاریخ زدکول غوارم چې ایمان ستوي دا گاک نشتا زه مسلمانم په اسلام ځان پویول غوارم چې اسلام ستوي دا گاک نشتا یو جنج کې نکاح کې زپیخ شوه نکاح هغه امام نکاح تړلو د خطبه کې راځي اوس په خطبه تاسو په ایمان وایي چې زمون په بالا مانای کې وادي تاسو په نکاح پوهیږئ تاسو لغړی تیم جوړې کړی واړه د لویو نه مخکې ګډیږي او لوی د وړو نه مخکې ګډیږي یو کنجرتوب او ډمتوب او یو بد حال مولا راوستی صاحب مولا ځان له په تېښتئ چې خدای په کومه سوړه ننوځم بیړی غر کشه خو د خري نکاح دی چې دی خر ته یې زر ور په حواله کړمه چې تې تختم نه خدا که په خطبه پوهېږي څوک مولا ورته هغه جنۍ دې قبوله کړه ورځه مبارک شه حالانکې دې تاړو نکاح ولې نه ستاسو ټولو نکاحونه تباه دي دغه وجه ده چې درنه پیدا شي بیا څه کوي لګیایي مونږ غر نکاح زمونږ د سړیتوب نه دی واده زمونږ د سړیتوب نه دی مړه زمونږ د سړیتوب ګرځېده زمونږ د سړیتوب نه دي مجلس زمونږ د سړیتوب نه دی په لاره چې روان دي دا مونږ سات ته په ایمان ووایه چې په دې سړک تاسو ګورئ چې دا خلک روان دي دا څه کوي دا د سړیتوب په شان روان دي دا د بني آدمو غوندې روان دي یا بني آدم او انسان دې ته زه خو چې دې ته وګورم ما نه انسانیت دا انسانان لاس پښتانه چې چرته روان یې هلته د سلو خرونو ضرورت نشته
نکاح مجلس نکاح سنت نکاح آغا شے دے چه د شاہ قاسم نکاح د کربلا په میدان کې امام حسین تړلے د شاہ قاسم ناوی تا د کربلا د وینو نقری دے لگے دے داغی ناوی تا ننستا نقری دی خو دری ورزی مخی پی خزی گڑی گیو د دنیا ډولکی او کنجر توبونه ور سر رواني د شاه قاسم ناوی تا د کربلا د وینو نکرې لګېدلې نکاح امام حسین تړلې دا د محرم ورځ نن ته په محرم کې نکاح نه تړې وای نه محرم دې نکاح نه کیږي د غم ورځ دي چا ویلي چې محرم کې نکاح نه کیږي په دې کال کې خو یو ورځ داسې وښایه چې په هغې کې نکاح نه کیږي نکاح سنت دی لکه مونځ سره چې کوم سنت دي داسې ورځې په کال کې شته چې د مانځه سنت پکې نه کیږي شته نو داسې ورځې په ټول کال کې نشته چې نکاح پکې نه کیږي تاسو کې د شیعو مذهب راننوتی دی چې د دوه اخترو منځ کې نکاح نه کیږي مال راشي جدي روجه کې نکاح تړي ولې روجه کې ولې نکاح تړي یو اختر نه وروسته واده کوو بیا دوه اخترو منځ کې نکاح نه کیږي خدای دې په بم ولګوه دا چا درته ویلي چې دوه اخترو منځ کې نکاح چا درته ویلي د دوه اخترو منځ کې د محمد رسول الله نکاح د بیبي عائشې سره شوی په ټول کال کې لوی فضیلت چې دی هغه د دوه اخترو منځ کې د نکاح دی ځکه چې د رسول الله نکاح پکې شوی زما ورونو تاسو سوچ وکئ مجلس نکاح دا یو ډېر عظیم شی دی په ټول واده کې اهم شی چې دی هغه مجلس نکاح دی نکاح چې تړلې کیږي ټول خلق به داسې ناست ټول خلق او وکیلان هغه ګوان موان چې دی به کینولي بیا به د نکاح الفاظ دومره په اوچت اواز ملا وایي چې ټول مجلس یې اوري د جنای نامه به علی الاعلان واخلي چې دا فلانه چې د فلانی لور ده دا سړی په نکاح صحیح شرعي محمدي سره د فلانی سړی ته ورکړې وا ور دکړه ابو وی ما ور کړې وا ور میکړه تا قبول کړې وا قبول دکړه دا بووی علی الاعلان دا سنت طریقه ده اوس بسړی ناس دي مولا به ګوټه کی چاله جی نکاح ضرورت ہے ګوټه کی هغه وکی پس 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 ابل ته وکی پس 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 ولی لګه د جنای نامه ده تاسو ماته ګورئ وای د جنای نامه ده لګه د خلق مخ کې نه دی اخسته پکار ٹھیک ده نو چې د جنای نامه یعنی د سړو مخ کې اغستل خو جرم دی او دا جنای نه چې غیر چاپیر ټول دمان روان یو په دا سرک دی په منځ کې دا روانه کړی دا جرم نه دی دا جرم نه دی دا د دنیا لچگان ور سر روان یو صاحب دا چغي وي او لپی یو بل ور کوي یو بل په سټولي دا جرم نه دی دا لک نه د دزو سپې جوړ کړی کله په یو منډه کوي او کله په بل طرف دا جرم نه دی او د نکاح په وخت کې د جنای نامه اعلانیه غسل چې دی دا جرم دی ولې د جناب محمد رسول الله د لور نکاح
बीबी फातिमा खपल लूर चे पैगंबर हजरत अली ता पाक दे निकाह की वर्कवला ददी निकाह जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पखपला तड़ले हो द सहाबों को मख की हुए चिता सुटोल पदे गवाहान यही जमा फातिमा बिन्त मोहम्मद हजरत अली तपाक दी निकाह की वर्कड़ी दा पली लूर निकाह पखपला तड़ला सुन्नत तरीका उस्तादा चे द चा द लूर वादई नो प्लार बे द खपली लूर अकद पखपला कर प्लारी पुछी निकाह मजलिस तंदरा जी वेदी जीना कार दे शर्म दे तदा अमीर साहब पतो पाओ लगे चिदा उरीजे पे गवाड़े शर्म न दे चिदा गोड़ी पे गवाड़े शर्म न दे चिदा खजे दी जवाब वरोले गलो चे बैंड दे नहीं रावस्ते दलूर डोलाए बनदर कोम चे तमाशे नहीं रागली दलूर डोलाए बनदर कोम दा शर्म न दे और द निकाह पटेन किस्ता मौजूदगी चे दे दा शर्म दे मां चे सड़ी उर्क शुबे बनियादम उर्क ला वही वो दिल हवा हुए के पसीना गुलाब था वो दिल हवा हुए के पसीना गुलाब था अब इतर भी मलो तो मोहब्बत की बो नहीं वो या गौर दिलाले चिखले बदा अतर गुंदी बुई कवलो उसका अतर मगिम वल्ला कदमी ने बुई ते दर्शी